بسم الله الرحمن الرحیم شاہ کمپیوٹر ٹریننگ پشتو چینل ته خراغ لاس د کمپیوټر صفری زده کړه پروګرام شپږم نمبر ویډیو ده. په تیر درسونو کې موږ تاسو هارډویر کورس شروع کړی چې ما وویل چې هارډویر څلور ډوله باندې تقسیم شوی، انپوټ ډیوایسز، آؤټپوټ ډیوایسز، سټوریج ډیوایسز او پروسیسنگ ڈیوائسز. اس کمپیوٹر کے جیسے علاجاش تھا کہ ہم ان پٹ تھے ہم آؤٹ پٹ تھے، لیکن ان زبان موجود ہے ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز، چکم علاجات ان پٹ ڈیوائس ان پٹ دی اور کم آؤٹ پٹ دی. یونیورسل چل سے علاجاش ہے کہ دوارہ کارن تر سر کئی ہم ان پٹ تر سر کئی ہم آؤٹ پٹ لکاول چې دا ټچ سکرین ګوره، دا ټچ سکرین د سیالا دا چې هم انپوټ ته انپوټ ډیوایس ته هم آؤټپوټ ډیوایس ته، یعنی هم د انپوټ کار کوي هم آؤټپوټ. لکه ټچ سکرین چې تاسو کله ګوره دا سکرین ټچ کوي یو عمل تر سره کوي کنه، دا انپوټ شو. بیا چې کله هغه عمل ایکشن تر سره کیا ہوتا سو خیاغ چھ شو آؤٹ پٹ شو کانا، یعنی دوارا عملنا تر سره کئی. لگا دلتا اسو گو رہے دوارا ریشم دلتا ٹچ سکرین پا موبائل کمشتا کمپیوٹر دا سکرین چھ ٹچ فی ٹچ سکرین اے لپ ٹاپ کمپیوٹر کشتا دا گو رہا ہم ان پٹ تے ہو ہم آؤٹ پٹ تے چکا لیتا سو گو رہے کلک کئی دا انپوٹ چکر کم عمل تاس تا وخی دا ویچه شو آوٹپوٹ شو. یعنی که سبا سو پختنو که چی تاچ دسی ڈیوائس را تا وخی چم انپوٹ وی او هم آوٹپوٹ وی بار کار تر سرکی تاس ورسه چی تاچ سکرین بل چی کم یوده کیمرا دا کیمرا غاریو کی دیشی که پیکچر کیمرا وی ویڈیو کیمرا وی او کا ویب کیم وی ویب کیم گورے پکچر کیمرا لکه وقت ستاسو گورے کیمرا کی اخلے کنا اکس والی در تے ونڈی والی تا اکس خوخ سنگا را ہو نگور آغا اکس چی واغستو کلا دی اکس اغستو وقت دا کم ڈیوائس شو انپوٹ ڈیوائس. چکل اکس تا تخیی پا کمرہ کی نو پیدا کمرہ کم ڈیوائس شو آؤٹپوٹ ڈیوائس صحیح ہے. یعنی کمرہ بھی پکچر کمرہ در از خبرت پکچر کم پکچر کمرہ، یعنی ہم انپوٹ تا ہم آؤٹپوٹ تا یو آغا کمرہ بھی پخوانے چی صرف بریکس آغا سو خودے لی بائنا آغا صرف انپوٹ تے وسنن سبا پکچر کمرہ چی دا دوارک تا کار تر سرکے اکس والا چی دا اکسل دی وقت دا انپوٹ شو چکل اکس تر تخیی مر اکس آڑی دا کم ڈیوائس شو آوٹپوٹ ڈیوائس. خب ویڈیو کیمرہ ویڈیو کیمرہ ہمام دا سی دا چکل ریکارڈ پی کو دا کم ڈیوائس شو انپوٹ ڈیوائس انپوٹ ڈیوائس او چکل آ ویڈیو پا ما کیمرہ کی پلے کی نبی کیمرہ کم ڈیوائس منگتا رازی آوٹپوٹ ڈیوائس. ویب کیم دا کیمرے خو منگلی دلی کنا دا لپ ٹاپ پا سرچ دا کیمرہ دا یا غنور کیمرے چی دی گوری ویب کیم دا ڈسکٹاپ کمپیوٹرون سر وصلی گی لپ ٹاپ ویب کیم دا لپ ٹاپ کمپیوٹر تیار پا سر وی دا ویب کیم گوری دا هم انپوٹ کے رازی او هم آوٹپوٹ کے لکه ما تے اسوخ کاری دا اس گورا مثال پتر دا خبر کئی کنا اس دا چا سر خبر کئی دا چا سر چا خبر کئی دی کس تا دا ویب کیم اس چشه دے آوٹپوٹ تے او چی کلا بل سو یعنی چا تزان خی اغا وقت ورطا انپوٹ تے
لکه دا ښکاری ګوره ویب کیم دی هم داغه تصویر د تخی داغه تصویر چې د تخی دا دی وخت کې د کستا اوټ پټ شو او چې کله د داکس هغه تخی یعنی او بیا دی وخت کې د کستا دا کیم څه شی شو ان پټ شو صحیح ده بل ان پټ چې دی هیډفون دی چې هم ان پټ دی هم اوټ پټ هیډ فون هیډ فون څه معنی ګوشکي ته وایي دا غټ ګوشکیانې چې دي هیډفون هیډفون دا ګوره هیډفون دا په دې باندې هم موږ سه غږ اورو هم غږ یې کمپیوټر دننه کوو لکه مایک لري کنه دغسې مایک لري نو چې کله ته پرې غږ اورې دې وخت کې دا چی شو انپوټ ډیوایس شو چې کله پرې ته غږ یو چاته ستا غږ بیا غږ خپله کمپیوټر ته پرې ور دننه کوي دې وخت کې تا ته دا چی شو آوټپوټ انپوټ ډیوایس چې غږ بیا ورې آوټپوټ شو او چې کله خپل غږ کمپیوټر ته پرې دننه کوي بیا چی شو انپوټ ډیوایس یعنې دلته دا درې دانې ما پیدا کړ نو که تاسو ته نور معلوم وي نو صرف هغه ایډیا مې تاسو سره شریکه کړه چې داسې علاجه شته چې هم انپوټ ته او هم آوټپوټ ته دغه درې مو ذهن کې وو چې ورته مې تشریح کړه نو دا نن زموږ ستاسو برنامه وه په دې شپږم ځینې ورونه وایي چې لږ برنامه تیزه وي سه خو ورونه مصروفیتونه دي اوس خو لږ کارنتین او رسخت وي او څو ورځې نو بیا چې رسمیت هم شروع شو نو بیا اوس ګیارتیا ډېره هم بیا چې ورځ یوه ویډیو هفته کې هم اپلوډ کړو ډېر بوي اوس خو کارنتین یو ورته ناست یو خپل کوشش خپل محنت کوو چې هر مسلمان او خپل هیوادوالو ته یو خیر ورسیږي نو یو خیر تاسو یو خیر د کار کوئ دا چینل خپل مرګلو سره شیر کوئ سبسکرایب کوئ یا ویډیو آنلاین ګورئ که ډاونلوډ کوئ یا ستاسو خوښه خو آنلاین ګورئ چې یو ګټه موږ ته هم رسیږي یعنی دا د پیسو ګټه نه ده خو او واچ ټایم او یو څوک چې دې چینل ته راځي ګوري چې دې چینل کې خلک څنګه دي د دې چینل سپینوال شته نشته دی چې نور هم دا یو مارکیټینګ دی نو انشاءالله دې نه پس په بله ویډیو د کمپیوټر صفری زده کړې پروګرام هم جوړو موږ دې نه پس چې هغه کې به نور هارډویر ډیوایسز تشریح کیږي.